نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء تصوير مماثل بچه از آواز کرتے ہیں کہ خیال تصوير دا زکاة متعلق بیان میں شروع کرو اور 13 جمعہ میں دا زکاة متعلق درت بیان کرو اور سبا جسی دون دا زکاة متعلق اور سمسائل میں در طویل اچائی دا جمعہ بدل تا بیانو ما در تا 13 جمعہ ویلی کہ دا اللہ پا حقنو کی یو حق دا مال حق دا چیغی تا زکاة پہ دکے گی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے اس میں مثال ورکی بنی الاسلام وانا خمسن وی اسلام دا یو خیمے پا شکر دے او پینزستنے لرے لکا سن کی دا خیمے او دا تمبو پینزستنے یو ستنے دے شہادت اللہ الہ الا اللہ وان محمد الرسول اللہ و اقام الصلاة و ایتاء الزکاة والحج و صوم رمضان دا پینزستنے لرے نو یو ستن پا کی دا میانس اغا ایمان دے که دا خیمه دا تمبو دا مینستن نی نو خیمه تنگا نپاتی که گی نو که ایمان نی نو بیا دا مینستن چه کلمه شهادت ده نو بیا اسلام باقی نپاتی که گی او دا سلور دا گوٹو نستنی دی کنو که دا یوستن پکی نی نو خیمه بای خدا گوٹ بینا کسی نمگلی بای نو یوستن پکی دا زکات تا که زکات تے ور که دا گوٹ پورا شو کامل شو که دے ور نکو نو دا مسلمانے چکا مخیمہ دا غدی نمگڑے دا زکاة نور کول بے جرم دے او مومن زمون پا دے معاشرہ کے سڑی او خد دوالا پا کے مقتلہ دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لے او دو خدران دے پلاس کے بنگلی رسول اللہ مبارک دے تپوسو کا وی تاسو ردی بنگلو زکاة ورکوے وی نا من فنوار کو وی دام وقت دا که دا تاسو لده جهنم دا اور پا بنگلو بدل شی وی ندا سی خم ندا خواها نوی بی خام خا زکاة ورکی دینا پتا و لگی دا چه کم انسان یو زنانه کالی چولی او دا اگه کالو زکاة نور کئی نو دا دی کالو نبا اللہ دا قیامت پرد دا جهنم دا اور کالی جوڑ کی لاس کی بنگلی دیو زکاة نور کئی دا اور بنگلی بوتا اللہ پلاس کے والا چاہی او کاملی دی او پاگے کے زکاة نور کئی نو پا غالب و رب العالمین دا اور امیلوا چاہی او کوالے دی یا نور سامان دا سر وغیرہ او پاگے کے زکاة نور کئی نو کم اندام کے چدا کالی لقی کی پدین دامونو کے بوتا رب العالمین دا اور کالی وروا چاہی او اللہ دن دا جہنم دا اور نو ساتی دا دوالو جہانو مبارک سردار فرمائی
وی ابو طالب د حضور پاک تر دی او د نبی علیہ السلام مبارک ډیر زیات مینه کړی دا ورسره او ډیر د محبت اظهار کړی دی نو یو دل او کافر مړ دی نو یو دل د نبی علیہ السلام نه چاته پوسو کو وی سیف د خوستا ډیر مدد کړی دی او د کافرو په مقابله کې ستا خدمت او دفاع کړی دا نو د ده به څه حالي په آخرت کې او په قیامت کې وی که زه نه وي نو دی به د جهنم په لاندې درجه او طبقه کې پروت خو زما د برکت نه ده سره به الله په عذاب کې لږ اسانتیا کوي هغه اسانتیا څه ده وی دا لاندې د خپې دا ویخ دا تلې دې کې به سکاره پراته دا اور سپلی شوې مثلا دې کې به سکاره پراتي په دې ویخ کې هغه دونه ګرمي چې د هغې د وجې به مازغه خوټ کېږي الله دې مسل نو دا د یو انسان نه و چې لاس کې مې بنګړي ده پورې صرف لاسونه به مې سوځي یا په سینه مې د اور د قمیلي نو صرف سینه به مې سوځېږي نه چې خپه کې یو سکاره پروت دې مازغه خوټ کېږي نو دې سره ټول اندامونه او ټول وجود د الله په غضب عذاب کې مبتلا دی نو حضور پاک ورته دا فرمایې وی که ستاسو خوښه ی چې دا د دوزخ او د جهنم په اور باندې بدل شي نو بیا مه ورکوئ زکات وی نه د الله رسول دا خو نه ده قرآن شریف کې رب العالمین فرمایې او په احادیثو کې نبی علیه السلام فرمایې رسول الله مبارک فرمایې ما خالطت الزکات مالا قط الا اهلکت دو معنی یو معنی دار چې یو سړی زکات نه ورکوي دا مال به الله هلاکوي او بربادوي مثلا ما سره پیسې دي او په هغه پیسو کې مثلا ما سره یو لک روپۍ دي او په هغې کې په ما 2,500 روپۍ زکات فرض شو او زه دا 2,000 روپۍ زکات ورنه کړم په کار دي چې ور یې کړم او ورنه کړم دا دوه نیم زره روپۍ ما پردې حق ورنه کړو د خپل یو لک سره مې جمع پرېښودی نو زما دا یو لک به م بربادي کې او خراب به کړي یو مثال به د تاسو له درکړم چې تاسو پرې ښه پېژئ یو انسان دی چې هغه دننه مریض دی او بیمار دی د صحت نه نور ترنده ښکارېږي خو دننه مریض او بیمار دی لاړ ډاکټر صاحب نه ډاکټر صاحب ورته وایي چې تا ته جاړ دي کوم د دستونو دارو چې یو دوه ورځې درې ورځې ستا جاړ وشي جاړ به کې نو دې که د هغه ډاکټر صاحب یا د هغه حاکم صاحب په خبر عمل وکړو دې جاړو یو څلور ورځې دست لاسونه م چپړ شي مخ م چپړ شي او خپې م چپړ شي وجود م سست شي کمزور شي د ګرځېدو نه مو دي کټ ته م وغورځېږي خو د څه وخت دپاره کمزور شي خدا جار ظاهر کې دل وجود کمزور کا خو په حقیقت کې دل وجود صحت مند چې دا غسلور پینزر و دې تیر شي نو دا وجود نه دی هغه ګند مواد و ده هغه فاسد مواد چې په وجود کې پراته هغه تی وتل نو بیا به دا وجود ښه صحت مند شي او اعلی مضبوط شي په خوا کې استاد او کانو نو زمونږ د کیمان او بخامه جار ورکو او دې خلکو به په کال کې یو ځل لازمن جار سکل اوس هغه شی نشته هغې جار سره به د انسان د وجود نه دا چې څومره ګنده مواد فاسد و معده به پاکه شوه کولمې به پاکې شوې او دا زیات خطرناک څښاک رطوبتونه به ووتل نو نه به دا د کونډو دردونه او نه به د ملا دردونه او نه به د وجود دردونه نو ظاهر کې خدا جار سړی یو هفتې له کمزوري کې وجود کمزور شو خو دننه نه صحت مند شي وجود ټیک شي چې هفتې پس بیا دې ګوري یو کال د پاره وجود ښه ټیټي او ښه مزېداري او کال پس به بیا بټلي جاړ کوي داسې ده که نه نه دغه رنګې زکات دی زکات دې ورکړه ظاهر کې خو یې دا مال کم کړ او خو مال خو مې کم شو یو لک کې 2,500 لاړې کمې شوې ظاهر کې هو کمې شوې لیکن دنه د نماز نه غفاسد مواد او بس چې یو هفته دو هفته میاشت تیر شي نو د کال د پاره د لاغ مال ترندستی ترندستی کې دلا او مضبوطی کې دلا د مال ترندستی صدا الله به د لډیرم کې او الله بدل پکې پیدا برکت چې ته وي الله بدل برکت هم پکې ورچی
دا دا مال ترندستی دا دا مال ترندستی دا نه دا چه مال دیر دے گواری پا دے زان سب ہوئے کے لکه دا وجود ترندستی دا نه دا چه وجود دے انسان غٹی دا ترندستی نه دا ترندستی او طاقت دا وجود دا دے چه دے دے دیر غٹ نی خو چه دن نه دی مضبوطی دا کرنگی دا مال ترندستی دا نه دا چه مال دیر زیاد دے ولی مال بڑیر زیادی ال ترت دشمنی جوڑا دا پاگی روان پی پریشان ال ترت مقدمہ جوڑا دا پاگی پریشان ال تر خضا پکٹ کے پداس اس خام عرص پرتر جٹول اور داغی دا پارا پریشان ال تر بچی پا تکلیف کے پروت داغی دا پارا پریشان ال ترت دنیا بلی او ٹینشن او غم نگی دلی دے لگا دا وینو مند پاگی پریشان نو کمال بیر زیاد دے نو ترندستی پا کشتا نشتا پریشانی او کمال کم دے او برکت دے پکے برکت دا مانا کہ تم شکر دے سے ٹینشن نشتا دا بچو غمم نشتا دا خد غمم نشتا دا گاونڈی غمم نشتا دا دوست غمم نشتا نو دن دے مال ترندست دے وجود دے ترندست دے دقا دا زکاتی او مثال دے رو گو دے من بظاہر وایو چھ مال کم شو لکا جارو سرکے دے انسان وجود کمی گی بظاہر کے او پہ حقیقت کے دن وجود ترندست کی گی دارنگی مال دے ترندست شو یا او سالی با دا مور او پلار دیر روی خدمت با اس کار روزگار بینکو خدا مور خدمت او دا پلار خدمت نو مور او پلار چی امرشو نو پا خوب کی او نیک سالی ولی اگا نیک سالی و تاوی وی تا دا مور او پلار دیر روی خدمت کرده نو تا لی او نام در کن سی نام را که وی لار شو پلان که تیگو چه تا کداغی لانده بی او سل دیر هم اپراتی دی وتا پرے خوب کے وئی وی برکت پا پکی وی گبنی وی برکت پا کی نشتا جرا پاسی خدی تیوی ما خطا گورا ذرا ٹلم کے دا مور خدمت کے دا پلارا و روڑے نگٹے و من بچی نار کر دا دی ما تا خدا سل رکو دیر ہم و انام ملاو شو یو تیگر آتا پا خوب کی چاو خولا چی دا غیلان دی پرتی دی نوی ور شراؤڑا کنا وی نخدی غی کے برکت نشتا وی تا برکتونو پسی گردی و من دلوگی ملوشو بیخ دیوزا برکتونا پریدا ورش دا روپے راوالا سراولا چی سو خرو وی چی برکت پکینی بلکلی نرو مولا سیم نے ورید دیو چی گواری برکت والا ما دعا چی زان تا کوے او دوستانو تو بچو تا دامو آئے چی خدا دیر مال راکے کوے نو دا سوایا اللہ مال دیر راکے خدا برکت اسا نا برکت پکی وان زوانی دیر راکی عمر خدا برکت اسا بچی راکے خدا برکت اسا دا پکی خام خام نو پا دوی مش پی بیا خوب لین وی دا مور پلار خدمت دے کرے رے نو تالی اونے انام در کون سنگ انام وی دا فلان کے تیگی لان دے بدت لس در ہم اپراتی شیرو رو ریورس گیرے ہو لگا لان دے خبر را دیتی بیا تا پوس گئی وی برکت پکشتا کے نشتا وی نشتا وی نمی دی پکا سار چی پاسی تخدی تیلوی وی نیک بختور شب پر ان سلوی وستتا لسو لخبر را رو رو شیگ ولی لان دی روان دی شاہ پر آوالا وی خد برکت پا کی نشتا نیر آلم وی برکت و برکت برکت من دا لوگی مرو بچی دا لوگی مرو تا پا برکتونو پسی کر بیا پا دری مش پا خوب بولی بیا و تا سڑی وی وی ورش دا پلان کی تیگی لان دی یو دیر هم پروت دی یو رو پی مورا خبر یوی لنا وی برکت پا کشتا کنا وی اوشتا پا سار چی پاسی تخزی تیوی وی یو رو پی پرتا دا وی مادا تنوی چی اصل خان اغلس خوی اگر خبر روپے لرا لکنا وی نخل دارا لم دے کے برکت دے وی ذکر دا برکت انو پسے ظاہر کے کمی خیلی یاو خدا کسل خلیتا سنا تا پوستو سل نا ظاہر کے ظاہر کے پر روپے سب سے کئی تا لزی یو در کم او یا سل در کم نکم تا بلاستی سے سلو تا ظاہر کے سل خلی خو برکت پچا کے دے یاو کے نو پا باطن کے دن نا یو خدا اس وی برکت دے نو لا چه اگه تیگه و چه تکلا یو رو پی پرتاو چه اگه را واقشتا یرا دیر مدوشوا دما بچیم نار دیرا شدن پی خخ ورا کخرا نو در دریا پا غال رات یو کبی پی واقشتا را شدن بس پور کبو خرو او بچیم می خخ ورا کخری تکو دور بشو پا دوڑای چه کبی رونا پورتی او غرزو خد دا بپخه او سپور سپور بینن تاو دا بچی دی خرو چه دن نه پریک پکی یو هیره رو خد یو علا لال یو هیرا یو ملغلر قیمتی پکی دن نرو راوی رشت
ودری کا گورم کی دا سشی دے دکان تے اونا دکاندار تے ورویشتا ویدار دا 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 والا پسو اخلے دا دے سوکل تا سر دا شی قدر نشت دکاندار وین چی دا دیر مالدار دا نا مالدار سلی پا پیسو پروانا سایتی ودری رو چت نکلت دا خوجی دا دی قیمت ما سر نشتا دا پلان کی سلی لے لاش سلی خو پویشو برکت پتو لگی بللا او آغا زمانہ کے پلکنو درہمو باندے آگا یا وحی رخر سشو سلی باغونا مشو دا سلی زمکی مشوے دا سلی نوکرانا مشو بنلیم جوڑے شوے او خیو گڑے چیلے مشوے دا والی رو اس کا دا خد ایمان لیوے نو سل خوڑے روے ظاہر کی پہ خبر ٹکوا لیکن چی دا خد ایمان مانا او دا برکت لحاظی اس ساتا نو آغا یو روپے کی والا رب العالمین سمرا خیر ہو چا دقا مثال دے دا اغا پیسو چی زکات تے ور نکے او کم پیسا در سر پاتے شوا نو دے کی با برکت نی شے بڑیری دا آغا سلو در ہمو مثال دے او دا انسان مثال بے چی ظاہر کی وجود ٹک تے او دن نکو کلر خراب دے او چی زکات تے تے ویس نو مال دے تندرست شو لکہ چی جار سڑی او کی ظاہر کے سڑے ٹپ مشی ظاہر کے سڑے کمزور مشی دن نہ تندرست شی داغی روپے میں سالی دے چی کم برکت پکی اے رون زبدا ٹوڑے خبر در تپرے دم اللہ و رسول کی کم فیصلہ زمون دا پارکی اب زمون دا خیر خیگلی بیو کنتا سوا اللہ و رسول پا مم میرا بانا رسول اللہ مبارک پا مم میرا بانا اللہ پا مم میرا بانا نو اللہ و رسول داوائی ورکا زکاة مال کے لیے برکت پیدا کیے گی ظاہر کے شیطان میں بولے کم شو دمرا کم شو دمرا تو شیطان مما ورکا اللہ و رسول خوشحال کا مالون اللہ سر دی مال کے برکت بری پیدا ش او ترغیب تر گئی اس اللہ سوائی نو نبی علیہ السلام فرمائی ما اختلط مال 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 زکاة ما اختلط مالا زکاة قط الا اهلکت ما اختلط مالا خلقی گی نہ مال سر زکاة مگر تو زکاة ورنکو دیکھ پل مال سر گٹ پری خود نہ مال بولا گا دیکھ دوی ممانے صدا دوی امداد چی او سر مالداری دبل نہ زکاة تخل تا تا پتر چی پا ما زکاة نکی گی او تی بیا مال نو چی اغا زکاة تخل مال سر گڑے ان بای دا مال حلاک شی دی دوی ممانے او سر اللہ سر رب العالمین قرآن شریف بھی فرمائی مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ وی جسو دا اللہ پلار کے مال خرچ کے داڑے عام مفہوم دے عام مانا ہے دا اللہ پلار کے مال خرچ کول زکاة ورکول شو دا اللہ پلار کے مال خرچ کول قربانی مشوا دا اللہ پا مال کے مال ور خرچ کول دا صدق فطرم شو دا اللہ پا مال کے مال خرچ کول جمعات جوڑو لم شو دا اللہ پلار کے مال خرچ کول دا دعوت پلار کے خرچ شو دا اللہ پلار کی مال خرچ کول جہاد کے مال خرچ کول دا ٹول پکی راز بیا موقع تا گورا چھے کم زیادہ اہمیت لے فرضی مال دا اللہ پلار کی خرچ کول زکاة پکی راز اس رب العالمین سے فرمائی ویداغی مثال دا سے کا مسئل حبت یو دانت انبت سبع سنابل گورا اللہ وی او دا وگی زرغن کی یوی دانین وگی وی او فی کل سنبلت مئت حبا او پا ہر یو وگی کی سل دانی گی نو ٹول سوشوی پا وگی کی سل او دا دانی نو وگی پیدا شو نو سوشوی و سوا واللہ یو دعائف لمن یشا اللہ وی کی دیر بیم دل زیادو نو ما تا چا مخ کی روزو کی وی غنم جری زخد از مک سر لرا گی او پا یو یو وگی کی سپنزو توش پیتش پیت دانی دی منگی رجب تا سی دکر پا یو وگی کی سو دی پنزوست و شپیت دانے کی منگٹ وگی و گورو پکے لٹو ماوی لا کم دی رسو اللہ پا وس ہوا یاد کردے اللہ پا وگی کسو یاد کردے اصل نو دا یو دانے نسو شو وس ہوا دا برس حزمک داری زخم دونم سر پر او بیاو پس اللہ وی واللہ وی دعائی فولی من یشا میں غنمو کی بدیم دا پل شیر ہو جی سو تو یہ لکا ہائی بریڈ ہو تو ہوئی کی میں ہائی بریڈ بدی پا غنمو کی برو جی لکا سن چی پا جوار وگو کی رو گو تر اللہ ویری دل کہ اللہ یو مثال ور کی نو خارج کے بے موجود ہی درتا نو دا دا نبا او سو دانے پیدا کی او اللہ یو دعائف لمن یشان اشارہ تن دا معلوم نگی دینا بجات اندر پیدا کی نو اللہ یو او سو دا غین زیاد در کن مال چیدے خرج کر او دیر عجیبان داس کے رب العالمین فرمائی قصب پخدے سڑے حیران شی اللہ سوئی انفقو مما رزقناکم انفقو مما رزقناکم
اے انسان ما چې صدر کړی دی داغه نه ورکا عجیب لفظ انفقوا مما رزقناكم چې ما صدر کړل خوستا نه دی زمان ټول نه یو سات کې غشتې نو چې ما کوم شی درته نه ورکا دا خوستا نه دی دا خو زمان دی ومما رزقناهم ينفقون دا متقیانو صفت کے اللہ فرمائی چی منصور کڑی دی دا غیر نخرز کے نو ما مما رزقناهم انفقو مما رزقناكم چی ما کم روزی در کڑی دا بندستا ندکن دی زمکی ندل ما روز کیا پا دی لاسو کی دا کرتا قدر تا ما پیدا کری تو خم دل ما پیدا کری او بل اللہ پا کی بیا ما بزمکا کی پیدا کری دی نو چی ما در کڑی نو ستا پا کسی دی پکار دار چې دیم سل پسل ورکا نوم پکا د کیته ورکه نو زه پسلو کې سل پسل نه یادوم زه پسلو کې 2000 روپے سلو کې زیادو 2000 روپے رب العالمین فرمایي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي په بنی اسرائیل کې اوس غره مبارک پیغمبر مبارک فرمایي ویدا سے روانو په یو ځای کې او دې کې مې د اسمان نه یو ریا درخکار شو او ای دا غوریت نمی او غیبی اواز بوری اس ای حدیقت فلان اے غوریت ورشد فلان کسری باغ او بکا غوریت نمی اواز بوری وی ناگانا دا غوریت روان شوا او پلک پلک شروع شو او یو غر دی پا غر دی پاس دی باران شو پتہ لگی کنا جلے کدی خوا باران دی پلک آتا ہوا یا خش چی باران شو دا سری ویز حیران ایمان چه دا کم زبرگ سڑی دی ولی اللہ دا زمانے سڑی دی چه اللہ والا اوریت پیدا دی اوریت دی اعلان موکو چه دا فلان کی باق چو بکا نمی مرتبا رشتا دا دا پارا دون اللہ میرا بانا دوم را انتظام مولا کئی وی دا پدے سوچ کے مجھے آغا مخاما غر باندے کم باران اوشو دا اوریت دینا نو آغا او با را روانے دی او چه دکم دے والالیم پاگا ناقا دا پاس آگا پاگا لختی دا پاس آگا برا چه پاگا لختی دا پاس او برالی او سو با مخ کی روانی دا ور پسی روانی شو او در اگر گورم که دا با کم خواهدی او براوانی دی زور سر لختی روانیم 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 نگانا اغا وریت نا چه کمی او برا غلی و لختی کی روانی دی دا پا یو باغ ورنن آمد وی او دیوان زور پسی ورنن آمد او پا اغا باغ کی او سری دی بینچی و سر دا اغا ورخون و تولار دی اغه وبکل یو پټی د اور پری دی کله بلې پاړه تا کله بلې تا کله بلې تا کله بلې تا دومره او په پاغلختی کې را نه کوم دا هغه هغه پټی په وبښو بو هو تاسو کومه اره کستا سنوم دی نوم را تا وای زمیدار کاکا ته می وي هغه وې د مفلان کې نوم دی اقا نوم را تا واغه چې کوم ما د اوریا دی غریبی आवाज اوریدل نه فلان کې نوم تا نوم ته پوسټ څنګه وکړه وی ما وی چې د قوری است د او بده کمی اوریا دی دی اوریا دی نه میږي بیا وا دورې اس ته حدیقه ته فلان چې ورشه د فلان کی باغچه او بکا سیراب کا نو ما وی ته ګورم نو استانو مې ما اورې دی او ستا باغچه له الله دون انتظام کوریا دی پیدا کا دلې به هم غر باندې او ورولا او لختې د تدک کو دلته د ترولا دا تصدا سي زبرګي کې او نیک عمل کې چې پروردگار دومره احسان در سره کوي وی زما خو نور سنې کې نشي زغه چې کله دا باغ چې نه تم پسل لوزي کنه ما غدرې ځای کا نو یوې سپه دې باغ واپس نه په باغ هم خرچه کې یوې سلا الله پلار کې خیرات کم او یوې سخپل خزه وبچول دې ګور دا الله پلار کې باغ خو متم خرچه دې پر هغه وجه خو ختمه بچول خو تم وړ او ارسل یو و لیکن مقصدی شے سے شو ادا چی دری میسے دا اللہ پلار کے خرچ کو مو خیرات کم نو دا اگا انفاق فی سبیل اللہ دا اللہ پلار کے خرچ اللہ سونا خوشحال شو مستقل ریاض او مستقل باران اور ادا دا پارا اللہ انتظام کئی او دا وہ انتظام ہو رہا کئی نو رب العالمین دروغ نوائی دا اللہ رسول دروغ نوائی انفقو من طیبات ما کسکتم چی کم حلال حلال مال تاسو ګټلې دي هلته وایي تاسو ګټلې دي یعنی لاسته استعمال شوي دي پیسته استعمال شوي دي هلته وایي چې انفقوا مما رزقناكم مال ما درکړې دي مما رزقناهم ينفقون ما درکړې نو لاس پیستا دي خو ګورې نور خو ورته ما پیدا کړې دي ابو هوا موسمیات ما پیدا کړې دي نور سپو مې والا ما پیدا کړې دي پزمکه کې د زر مونتیا طاقت ما پیدا کړې دي دارنگی او سڑی ڈیوٹی کئی او دے پنچ قلم چلی او تنخواہ اخلی دا لاس کی طاقت دا اللہ پیدا کرے دا قلم رقول دا اللہ پہ اختیار تکے
او دارنګ دی دا عقل باندې چې کوم نوکری کې دا الله یو سړی دکان کوي دا مال دا فرصت دا روح صحت دا گاک را وستل دا ټول در رب العالمین کړه کدن اون غواړي دومره بدی تاوانی کې چې دا حد نه وته رونو نو الله فرمایي چې دا شی ما درکا نو خرچا کا او لگاوا اوس بل دی الله فرمایي دین خشته او مزیدار تکي من يقرض الله قرضا حسنا دا جیبا نکتا وی اللہ لبا قرض سوکو لکی قرض راکی من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا لکا دتا تا ملک لغنی قرض راکا او خشتا قرض حسنا قرض حسنا دا چی پتیم بدر کو تنگوم بدینا کڑوم بدینا نو چې تا په ما ادبار دی وی خورا به کې او که ادبار دی را باندې نو ورو په قلار کې نه نبی مونږ او چې ادبار دی وی پچا نو خلک وی راشه ور پکم ولی ور کو پرې ما سره سي پرتی دی به ته فائدہ والی سبب هم په کار شي کنه خوشاله بشي زمانہ نو الله وی من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا وی سوق دی په دې بندگانو کې چې مال خشتا قرض راکي الله وی اس کے دی پا اللہ اعتماد شتا چی مال ایرا کئی خوارے کوالا او کی نور کے اللہ لگا دی دی پاسم نو پتاو لگے دی چستا پا اللہ اعتماد نشتا یاری گی چی دا خدا جوڑ دروغ ہوئی العیاذ باللہ یاری گی چی ور بے کمو بیا بیرا لرا نکی العیاذ باللہ یاری گی چی ور بے کمو سبا بٹال مٹول کئی جنن در کم سبا در کم نو دا اعتماد دا یقین پا اللہ ساتلی شے ہاں دیتی دا اعتقاد پا اللہ بسی دا یقین ساتے پا اللہ دا یقین دے کہ دل زور کم اللہ لا نو مالا بے خام خارا کئی او پخبلا وئی قرض را کا قرض خورین رب العالمین نو تا محتاج دے اگن دیئے نی رب العالمین نو تا محتاج دے اسی کی پکی نجتانے گواری نو تا محتاج دے ستارور لگو ایرور غریب لدے ورگا لے گاونڈی غریب لدے ورگا ستا رور لغواری ستا گاونڈی لغواری تالت دنیا خکی دا زکاة فیدہ سدا دا زکاة گٹا فیدہ دا جی پر معاشرہ کیوں بل سر روڑی جوڑس خشتر روڑی پر معاشرہ کی جوڑس زکاة دا غریب اکثر دی مالدار تا غصی دا سر دونا مال دی ما سر نشتا نو چی دی اغلا زکاة ورکی نو اب ہم لگ مالدار شیو بل سر امینہ پیدا شی نو تالت پر معاشرہ کی خلق سر امینہ پیدا کی ستار اور پتا مالی او ویداد چالا ورکا دا مالا ویداد لیکن در تاتا امینا کدی رو غری ورکو تو میں احسان چی دی پما دی زبیر دا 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 غٹا خیگڑا دا نو ویدتا دی اخبر لور لورکا اللہ وی دا مالا قرض دے نو چی اللہ قرض واری اللہ بدل خلاصی خان دا من کم قلیو من سادہ گانی چی کم انسان دا اللہ پلار کے خرچہ کردی دا یو سو مثالونے در توسخی چی مالی کم دے و کمالی زیاد دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو صحابی دی عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ مدینی منور تراغی یو بل صحابی دی حد سعد بن نبی رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام دادو دا غب منس کے دوستانہ تعلق جو کہ دوستانہ تعلق کے جو کل نو دا با غرور ولی و دوستانہ غرور ولی نو دا سعد ابن ربی رضی اللہ عنہ ورطوی دان سواری دے عبد الرحمن ابن عوف تا اللہ کا ویرادہ ہے وہ چل کر ویتا دا ما رور شوی نبی علیہ السلام مالا ترور دے و مہاجر و انسواری بیرون اکنے یو چل دا سرکو لما مال دے در سرے نیمو سمرا لما باغونا ایدہ کجور و سمرا مال نیم زمان نیم ستا نمبر ایک دیم زمان دو خزی دے یہ قزیم کی صحابوں کے سمرہ قربانی ہو زمان دو خزیر دا ورطنوائی چی اگر بڑے بابا کی تعالی در کر دا ورطنوائی چی راشا یو تلا طلاق ورکوم ستا بشی وی راشا دوالا او گورا چی کم دی پکی خوخ ہے نزب آغیر طلاق ورکم چی عدتی تیر شتا تا بے پلی کار دیتا ایمانداری وی او دیتا ایسار و قربانی وی کہ دی زمانی سوکوے ہوئے بچے دی رکھا قبر گور انتقال برا پس خیجے اور رازہ گور اشتام را سر اولی کاسی نا جیسا بیرا نبی آگو دا سی دا کہنے دا او خدا زا چیزو یو پکی خواہ خوم دا کہ خدا مبتو کرا کرن او تسوئی
بارك الله لك في اهلك ومالك بستا په اهل په خزو په مال کې دی الله دله برکت پیدا کی دغه ته مې جت نشتا دلوني على السوق بازار را تخه ما ته الله له تجارت چل خودلې دی بازار را تخه نو بازار یې وته چې بازار یې وته نو ګټه ولا ګټه وکړه بلوز بیا تجارت ته دی ګوره قرباني وکړه کنه لګه لګه ګټي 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 دونه او ګټلې چې بلوز یې وادو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لمخ لرا چراغ نو دا وعدہ دا نخ پی جندلی کی او سب جی چا وعدہ کری نو پتہ لگی جی دا وعدہ کری دا وعدہ سے نخ مخ پی وی دا پاس نو رسول اللہ مبارک تپوس کئی ماہیا حالکہ دا سی شیر وی سیب وعدہ میں کری وی سوک دی پنی کا غشتی دی چا سر دی وعدہ کری دی تزوجت امرأة من الانصار ان یو انسواری گینے میں پنی کا رشتے دی یو انسواری دا انسوار یو خد ما سخت لہا مہر دے والا سمو قرار ولی ما دے کڑی دا وقت وی دوم را سیب ولی ما دے کڑی دا کنا نسیب ولی امو حمین دا کڑی وی اولی مولو بشاتن وی ولی مو کار دا واد دوڑے یو چیلے گرد دے ولی نی خدا ولی مو کار او دا دوار و جہان مبارک سردار ورد دعا وقت که دعای قبول کی دعا دومره مالې شو کنه هغه زمانہ کې خدای دا کاغذی روپے نه وي دا ډبل روپے د سپینو زر روپے به او د سرو زر د سپینې هغه زر ته به درهم وي او د سرو زر هغه ته به دینار دومره روپے شو دومره چې دا روپے به دوی کال پس ته کې سپا کولې چې زنګ ته لاړ شي زنګ ورپورې ونه خړ نشي دا سپا شي په سرو سپینو پورې زنګ نه نخلي خو بیا هم خلک پاکۍ صفا کوي نو آغا خلق پا نوکرانو با دیا پا خبلا مگی نو دا روپے دونا دیرے وی کنا که دبا پا بارونو بای نور تواجو لی نو خان بے پی دا پاسا گردو دوم را دیرے او خان بے پی دا پاسا گردو که دا خان اخبو سرا دا زور والی اور دین آغا زنگ لنش او پا نو شا بے دونا گٹ لوخی با دونا گٹ لوخی لکس انچی غنم و تسالی لوخی ور علمائی ابے ور علمائی او دا به یو یو کس پس کورتا دی بیا به سوی وی نبی علیہ السلام سرا پا حد کی چی کم خلق شریکان شوی دی اراوالی یاد آغی بچی راوالی آغی لبے ڈک ڈک دا کاسے و ڈک ڈک لوخی پا زولو کیا چو او آغی لبے دے گی بیا به دا حدی بیا کی چی دا نبی علیہ السلام سرا کم صحابہ شریکان شوی دی چو دا ساو کم و بیش اراوالی کاغا جم دینی دا آغی بچی راوالی نا آغی لبے دقا سے پا لوخو با دے ڈک ڈک روپے ورکولے کورتا دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی انفق مال خرچ کوا ولا تخشى من ذی العرش او اللہنا میرے گا جلا مال بمی کمش میرے گا لالا عرش والا ذاتنا میرے گا جلا عرش والا ذات بدا مالا مال بری کم کی کہ اللہ دا توری زیادہ مالا قرض دینا بیا بدل پورا کئی قرض داری کل قرض پر کوا نو عبد الرحمن ابن عبد عمر مالا دومره کې د حد موته نو چې کله وفات شو نو سلور بی بیانو سلور نو سلور بی بیانو کې دا قانون دی چې اولادونو د سلور بی بیانو اتمه اتم رسد کی ایک بٹا آٹھ او چې خذ سلوری ما آغا اتمه با پا سلورو تقسیم کی نو دا یوی ایک بٹا بتیس دو دیر شمعی سرسی دو دیر شمع ما آغا یو بی بیانو وی ویدا سکار دا چه مالا نمد پا جیدات کی میسا نگوارا پا باغونو کی میسا نگوارا پا مریانو کی منگوارا پا اوخانو کی منگوارا او پا تجورو کی منگوارا صرف نقد مال کے ان طولا نگوارم لگا رکھے طولا نگوارم لگا رکھے نو اتیا زرد اشرپے والا دینا دسرو زرد سکر اتیا زرد دیا مگا پوری سن معمولی گندے ہو حضرت امام ابو حنیفہ رحمت اللہ تعالی علیہ اذا چاہتا مسلک سر زمان تعالی نمازہ بے امام سونا خرچہ بے پول اللہ اکبر دمرا مال بے خرچ کرو چو تک تولی کو فید کنڈو نمونا وسر پر رجسٹر لکلی دا یتیمانان نمونا وسر پر رجسٹر لکلی دا مسکنان و فقیران نمونا وسر پر رجسٹر لکلی نو دا بے ڈکی ڈکی کاسے ری پسے لے گئے او پا اخترونو کی بے جامعے ورکو شپارس مدرسے چلولی شپارس
د شپارسو مدرسو ټولو خرچه امام ابو حنیفه رحمت الله علیه برداشت کړ. او چې کومه کمیټه و د سلویتو 50 کسانو د لوی علماو دا ټول خرچه د امام صاحب پر چندې نه غوښته. د کپڑے تجارت چندنه و د کپڑے تجارت نو مال یې سونه ته وایي چې دا دونه مال خرچ کوي او په کاسو ډکې ډکې روپۍ نو دا مال خو به بس ختم شي کنه. نه مال ختم نه شو چې کله وفات شو نو په خزانه کې د امام ابو حنیفه په خپله خزانه کې 55 کروڑ درهم 56 کروڑ درهم د دې زمانه کې د روپۍ جوړه ہے نو اربونه دې جوړېږي کربونه دې اربونه نه کربونه دې جوړېږي کم شمال او که زیات شو راشه ورپسې قارون ده دا د زیاتوالي مثال راشه ورپسې قارون ده. قرآن حکیم وایي زه نه وایم قارون خپل مال ته راغلی. اوهو زما دومره مال دی زما دومره دولت دی دومره دی قرآن وایي چې خزانې نه کنجانې دی لویې ډلې ګرځولې لویه ډله د کنجانو دپاره مقرره چې د خزانو کنجانې دی نو چې کنجانې دومره ډېرې دي نو جرندې به سونې او یوه جرنده بیا یوې کوټې ته لګېدلې چې بیا خزانې به سو او یو ځل دقه سره ووته په هغه خشته جوړه کې وڅکالي یې جوړې دي او تاج یې په سر دی او لاس کې بنګړي دي ځکه په هغه زمانه کې به سړون بنګړي دي لاس کې لکه اوس چې څوک ګړی کوي په لاس کې بنګړي بیا چور په ډېر بې شان وو دبدبه کې نو خلکو به ویاله تدي اودي تو مثل ارمان د قارون ته چې کوم مال ملو دی که داسې زمان وی که دا زمان نو حضرت موسی علیه السلام به ورته وي زکات ورکړه بیا ټیکسونه نه وه زکات ته بیا ټیکس اوس یې ورته مونږ ټیکس وه ټیکسونه نه ورکړو غریبانانو مسکینانو له ورکړه ټیکسونه نه ورکړو الله لار کې عمالقه سره جهاد کوم الله په لار کې بیت المقدس آزادوم جهاد کوم پیسې راوړه دا د دې لپاره مشرک یې چې پیسې خلکو نه غواړي هلکه عمالقه دي جهاد ورسره بیت المقدس آزادوم جهاد کوم وینا ټیکسونه نه ورکړو زکات ته ټیکس او الزام لگاؤ پم قسم جس وقت زکات ته مړه داس کوي دا مدرسې مړه ځان له جوړ کړی دی او لوک لینے شروع کړ او دا دا او کی څوک غواړي الزام نور باندې الله سے چلو کو دا گمراه بیا الله لار جوړي و دې کدا سي درا دي سم لګي نورم برابر نو شیطان ګوره چې نیکی کوله د الله مدد به وسره چې نیکی نه کوي ګناه کوي نو بیا الله شیطان دور کړي نو شیطان خپلې پنجې وله په دا زړه د پاسه خسې کړی نو دې قارون ودرېږه چې دا موسی علیه السلام هر وخت زکات غواړي او ما ته بخیل وایي چې نه ورکوم او ما ته د شیطان ملګري وایي چې نه ورکوم ودرېږه چې لږ یې بدنام کړم لکه اوس یې دا بعضې خلکو مدرسې بدناموي عالمان بدناموي طالبان بدنامی جهاد بدنامی دا یو لار روانه ده اسلام شعائر بدنامی دعوت الله علی خلق بدنامی نیکان بدنامی دا یو لار ده شیطان دی وسوسه چي او درې کا بدنام دی او خدای له پیسې ورکړي تعالی دومره پیسې درکو او چې کله موسی علیہ السلام تقریر کین تو په مجلس کې پاسې یا موسی علیہ السلام خلق ته نیکی خی او ما سره دی گناہ کړی دا ګور ډیر خطرناک دی یا اتسا ترونو باندې دا بل د بی عزتۍ کوشش به نه کې چرې بم نه کې دا وګړه په دې سر د پاسا چې زه د بل بی عزتۍ کوشش کوم زما د سر د پاسا هغه ذات پروت دی چې زما ټول عیبونه به تمالو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی زنو ایم گولی تا دا رسول اللہ مبارک دا حدیث مفہوم دے بے کتا یو انسان عیبون رو باسے و عیب پکے پیدا کے اور رو باسے نوستا اگا عیب کی پووسا و پردو کے پٹتے اب اللہ رو باسے و رسوا بری گئی پریدی بری نا خامخا بے رخ کر رکھے بدل بابا دنیا کے خامخا خلاسی گئی پریدی دینا نو خدا پاسه د مجلس کې لوی د زرګونو خلکو مجلس ته ته خلکو ته نصیحتونه کوي او ته دا خلکو ته په خپله سنګه ولې د خپله سنګه ما نو وی دا ګناه دې ما سره نه ده کړ څه دې خیال کې پیغمبر ته مخامخ سو دا خبره وکي نو دا تباہی ده کړ دا د خدای غضب سره ډغره وهل دي کنه دي او د موسی علی السلام دلسوي بیا ده
جلالی پیغمبر وی خا وی او دا خدا بل کی ادرے دا بیا با کی ناستا دا خلین الاول خبرم نشویستے بیا با ادرے دا بیا با کی ناستا بیا با ادرے روبا جلے دا بیا با کی ناستا وی سوے خوی وای ازا دا دے الزامو لگو اغا سات پاندے دستا قسمی جی دا او اسپانو نیو درولی او دا زمکا دا دی رشتے ہوئے بس خدا پر پیدو شوا وی نصیب مافی غوار ما دروغ ہوئے دا چادر طویلی چالم سولے وی قارون نال پیسے دے قارون پیسے دے یہ راستے جلے خبرین اخلاص شو بس موسیٰ علیہ السلام کو جلالی دے عمبر دے اگر کی خوبیات اگر زور دے وی انی سزمکے رکا گا زانتا بس زمکا اوش لے دا او پدا زمکا دے نا وی بیارا کا گو دے چی رکلے اے موسیٰ ما ماف کا اے موسیٰ ما ماف کا وی نا اس تے چیتا ماف کا بیاوی رکا گا نو بیارا کا گا رو رو نزدیکی کی دی مرے تورا سے وی رکا گا دے چی گے وی نا دی ماف کو زمکا کے دن نش رب العالمین حضرت موسیٰ علیہ السلام تا وحی را لے گی وی گو رسونا فریادی نلتا ماف دینا کا وی اللہ پا میں الزام لگا زیرا سواک لگا زما دعوت کار کم دے کہو بیا جو خوی بدنام کرو اللہ تا مددو کو وی سپیرو کا نتا تے پینزہ سو چغے والے کو ما تے دغی یو دلم چغا والے و بیا بھی ماف کرو یو آواز کے ما تے کرو سپیر ما تے التجاو نا اللہ دون را رحیم ذات تے جنا نو قارون وی تکس دے و زکاة او دادی اغیری نو مال سشو قارون سشو نو زمکی زان تراخ کنو دقا سی پا کتابی گی سزے دقا دقا سی پا دا زمکا کتابی گی و ساتی نوزی او تر قیامت پوری رو رو پلان دی روان زمکی زان تراخ ما اہلکت مالا زکاة قط الا اہلکت زکاة پور کے دادا خود حق دی دا مال مثالون نورم دی دی پیو سو مسائل دا زکاة دا تذکر زکات پچا پرت دے چھ کم سالی مالدار مالدار ستا ہوئی دا شریعت پہ اصطلاح کی چھ زکات پہ فرد چھ دا چھ تمرا مال و سرائی چھ دا اغی قیمت ساڑھے باون تولے دو پنزوستی میں تولے چاندے تا یا دا اغی قیمت کرسے او ما او زمان یو دوستے پا مردان کی اغتا میں ٹیلی فونوں کو زرگر دے تو وہ جیسے ماں تویز بولا پا سودا انہوں نے ریٹ اغمات ہوئی چھے سرل سپنزر پا زر روپے تولا دا انہوں نے تاریخ پا ایک ہزار روپے تولا دا نو دا نن ریٹ پورے خواہ ریٹ انہوں بدلی گی تبا انہوں نے ریٹ ار وقت نہ لگے دا انہوں نے ریٹ دو پنزو سنیمو تولو سپنو زر قیمت پا لگے نو ساڑھے باون ہزار روپے دو پنزو سنیمے زر روپے نن رز باندے مسئلہ دا چھے چا سرائی دے مالدار دے دا بلن با زکاة ناخلی بلن با او که یو سری سر دو پنزو سنیم زرا روپے نشتا نغده او دا سرا دا سامان ده نو که دا کور اغا سامان چه دا ضرورت سامان ده پاگی که زکاة نگه دا کور دا ضرورت سامان چه کور که کم استعمالی گٹو نشو میزو نشو لوخی شو دا ضرورت سامان ده جامع شوی دا ضرورت سامان ده پاگی که زکاة نگه دا زمیدار قلب شوا دا ضرورت سامان دے سندا شوٹی پہ کار دان لکھئی وے شوٹی پہ دان لکار کئی دا ضرورت سامان دے دا سوکے دا پر ٹوپک کے ساتھ لے دے دا ضرورت سامان دے دا مولا کتابوں نے دی او اغا کتابوں نے چی دا اغاو تا ضرورت را دی او بوری ہے گوار المارے پہ نرہ ڈولے گوار بوری ہے او ضرورت و ترازی دا ضرورت سامان دے دا ضرورت شو او کدا دین علاوی دا ضرورت نی نبیا بے قیمت و جنگ گئی نو گنور پیسے و سر و داری قیمت ساڑھے باون تولے چاندے قیمت تا دو پنزوز دیمو ضرور پوتا و رسید دیر و سکے نو بیا پی زکاة شتا و کون رسید نشتا لکا مثلا لے او خضی دی پدرے و سلور و جوڑے کار کی گئے شل جوڑے پرتی دا شل خو ضرورت نزیادی دا ضرورت نزیادی جامی قیمت باو لگے یا دی زمانہ کی تیلیوی جی تیوی تیوی تس ضرورت تے آگے قیمت دیو لگے پرچ پا ضرورت کے داخل دے اگر ایسی پا ضرورت کے داخل دے
دا ضرورت سامان دا ضرورت نه زیات چې کم سامان دی دا غي قیمت لګاو نقد کړه سره دی دا غم وسره جمع کا په 52 تولې چاندې یعنی نننی ریټ کې 250 ضرورت روپو ته اور اسې نو زکات به ورکه کاغه ته اور اسې زکات سره زر چا سره دی نو که صرف سره زری نور ور سره سنی نو چې اونې مو تولو ته اور اسې کی زکات به ورکه او کده اونې مو تولو نه کمی زکات پینشت لیکن یو خبره ذهن کې واچو که سره زر وسره دی نور مال مو سره دی لکه مثلا یو تولو سره زر یو خذ سره او نور مال مو سره نور سو سپین زر دی وسره یا وسره نقد پیسې دی یا وسره د ضرورت نه زیات نور سی دی نه دی اجته وته نشته دی نو بیا کور دا تولو سره زر په قیمت کې نو نن سبا را تولو سره زر قیمت تقریبا 55,000 روپے ٹھیک شو او چې هغه نقد پیسې لري وسره 2,000-3,000 زر یا د ضرورت نه زیات سامان دی هغه قیمت کې وسره او جنگو شل زر هغه نه جوړې شوې ها نو 15,000 او شل زر نه 15,000 نو زکات به سور کوي نو سره زر چې اونی مو تورو نه کمی زکات پینشتا خدا هغه وخت کې نور مال وسره نه که نور سپین وسره نقد پیسې وسره یا د ضرورت نه زیات سامان وسره نو بیا به دا سره دا قیمت کې هغه هغه سره به پوجنګي نو چې هغه قیمت 52 تولې چاندې قیمت ته ورسېد نو بیا به زکات په خبر ورسېد بل خبر درته یو سړي دکان د تجارت تجارت د دکان قیمت به لګي که 52 تولې چاندې قیمت ته ورسېد نو زکات به ورکړي خو نه رسېد نه به ورکړي دا را تجارت مال شو دې ته ګوره زکات او دا ښځې مونږ غر کې چې کوم وخت کې وادي لس تولې بکې شل تولې بکې اته تولې بکې او بیا زکات چې ښځه ورکوي بیا پرې غپه کېږي زکات به نه ورکوي او ګوره یاد وساته دا کالې د دې ښځې مهر دا د سړي نه دی اوس مثلا ښځې سره دوه تولې سره زر دي یا درې تولې سره زر دي یا 15 تولې دي نور ورسره اسم نشته نقد وسره نشته او دلته کې خاوند سره مثلا یو لک روپۍ دي نو بیا د ښځې هغه کالی او د خاوند هلک به نه جمع کړي دا د خاوند دا دې خپل زکات ورکوي هغه د ښځې مال دی اگر که کور کې شریک اوسېږي اگر که ډوډۍ شریکه ده خو دا د ښځې مهر دی یا د ښځې له پلار کم کالی کړی دی هغه د جهیز والا کالی خو د ښځې نو که ښځې سره مال و نو ورسره دې جمع کړي او که ښځې سره مال نو نو د خاوند په مال باندې د ښځې مال سره نه جمع کېږي د خاوند ځان نه مال دغه ځان یو عشر دی ګورې عشر جدا شي دا زکات دی دا به کال کې یو ځل ورکې ځان له عموما د کال کې حساب ګرانې ځکه بعضې پیسې سړي له مثلا پروس کال یو سړي سره پزبرګه کې یو لک روپۍ بیا پروژه کې ورته یو لک رالی بیا ودا مثال په تور په لوی اختر کې 50,000 راغلی نو دې د هرو پیسو ځان نه کال کال نشي به نه حساب بس هغه چې کله ته مالدار شوې او زکات در باندې فدر فرض شوې دی بس په هغې چې کال تیر شو په دې ټولو کال تیر شو دا به نه وایي چې په دې بعضو خو شپږ میاشتې تېرې شوې او په دې بعضو خو اته تېرې شوې نه چې کله ته مالدار شوې د زکات جوګه شوې بس د هغې نه کال حساب نو د هغې دپاره ښه طریقه دا ده چې په کال کې ځان دې ورځ مقرر و بس اگر وست راضی نو گورا که مال دی سمرا دی نو زکات دی بل اشر دی اشر دا زکات دی اشر جدا شی دی اشر گوری پا دا پتی پا آمدن دی دا پتی نکم آمدن و شیغی تا اشر ویلی که غنم دی اشو اگی تا اشر وی جوار دی اشو اگی تا اشر وی ایکی با اشر وی په نقد مال کې زکات دې کې سلوي ختم روپیا ده په نقد مال کې په سلو کې 2.5 روپیا په زرو کې 15 راځي او په یو لکه 2.5 راځي په حساب او چې کم د پټي آمدن دی او شر نو اغا د شولګری د مون شولګره کې ده دا غي او بو د سیند یا مثلا دا زمون دا د جند پټي دا غي او بو د کندې په دې کې لسمه او دا مېری پټي چې اوبه د بای دي بیا نه پی ور کوي یا ارق باندې او بخور کوي یا په پم او پټو بل باندې او بخور کوي ګوره خرچه پی پارت باندې م کلاو دی او پټو بل م کلاو دی
او دارنګ دا مری او بده بی دی پاکی شلم شولګره کله سم پاګه کی شلم دې کې کال مال نشتا کدا درې پس د دیو شو درې واړو پس تو شرم ک دوه پس د دیو چې دوه واړو پس تو شرم او شرم دا کم ورکه چې کم کور دی اوسه کور ته بس دې لاندې خبره نور نور ته پوسونه پکې مکو کور ته چې کم شی په بوجو کې واچو کور ته کم شی حاصل کراوړو هغه کې ورکه خرچه به تنو بس او د ما خو بدون یوریا لګي او د ما خو بدون دارو لګي دي او دا لګي چې دا غدې نو لګي دي دا غنم به شي دا خدای دې برکت هم شو کنه نو خرچه اخراجات به تنو بس کچا پسل چې دې خرته کچا لکه غنم دی په کچه کې اورې بلکې لاواګې پکې نه دی شوې نو په هغې کې عشر نشته که پیسې د کال ته ورسېدې زکات به پکې ورکې یا جوار وږې نه دی جوړ وږې ګورې نشته پکې توقه پکې نشته وږې وږې نه دی جوړ شوې او په کچه کې دی فرض کړه نو په هغې کې هم عشر نشته خو ګورې زموږ خلک خرڅ په کچه کې کی خو حساب یې ورسره د څه کړي د پوخوالی کړي دا چې ده که نه ده دغه خو پکې لا بیا له ګنا ده دغه خو بیا له ګنا ده خو بهر کې دغه سړی ته ګورې نه خلاصېږي دا شر نه داسې هیله جوړی شوتل اگر چې شوتل پوخوالی د څوک پرېږدي نه خو زمونږ په اصطلاح کې د شوتل مقصد هم دغه دی چې دا خلک ریب ای کې به ورکې عشر او بل بوسو کې عشر نشته یا کمو ټانټې چې دی وږي دې پرې کړی او کومې ټانټې پاتې شوې په هغه ټانټو کې عشر نشته او کوم بوټي چې دا په غاړو لګېدلې وي سوپیدار په دې غاړو باندې پټي ته پې نقصان نه وي په دې غاړو باندې دا معمولي نقصان خو خیر دی وي پټې ورسره پوره شر نه وي په دې غاړو وي په هغې کې عشر نشته او که کم سوپیدار خلکو د بڼ په شکل کې کرلې دوه دوه قطه درې درې قطه چې هغه باقي فصل ځمکه فصل نه کوي پټی دی ورسره شرشه وې او مقصودی فصل دې پټی ته جوړ کړی دی زیاتی نه دی دا کار دا کار دا خو زیاتی وی یو مقصودی پای کې بیا او شر ورکه اج نه بوست دې خلق په پیسو کې نشتا کم گاڑی کې تا کرے لا غشت دې کرے پې کې سو زکی دې کرے لا غشت دې موټر دې کرے لا غشت دې بس دې کرے لا غشت دې پای کې مشر زکات نشتا او که تجارت لري غشت دې دا بخرسو مخلم بارګین د پاره نو په هغه کې بیا زکات شته کرے د پاره نشته چې کرے لري او شیخ شته او دا په کرے کې ورکه بچاله غریب له ورکه چې کوم غریب روړ دی غریب دی هغه له مور کولې شي روړ دی غریب دی هغه له مور غریب څوک چې په هغه خپل زکات نه واجب او دا رنګ خور دی غریب د ور کولې شي خور دی غریب د ور کولې شي چاله باندې ورکه چې چانه ته پیدا یا ستانه خو پیدا پلان نه باندې ورکه دا خپل حق دی در باندې زکات بنول کې مور را بنول کې دا پلار پلار دا پلار مو دا مور پلار دا مور مور برو پسې ځه دا مور نیا دا مور نیکله دا پلار نیا دا پلار نیکه دی له بنول کې زوی له بنول کې لور له بنول کې دا زوی زوی دا زوی لور دا لور لور دا لور زوی دی له بنول تا نه کې پیدا دي کس کته دی کته جانا پیدا کې بره دی دی له بنول رور لا زیات مستحق دی چې غریب دی خور دا زیاد مستحق ده چه غریب ده خورزار وی را ماماز وی ماما دا ترور وی ترور دی دا چه غریبانان دی دی زکات بالکل ورکولیش زیو لوی رو نور او گاوندیان چه کم دی غریبانان دی غیر ورکا خو کوششو که چه کم نیکان دی غیر ورکا چه ستا زکات بانده جامع والی و منز پیو که دار بهتر ده دا اغیر چه جامع پی والی او بیلمازی پکی کری ستا په زکات ډوډۍ والی او په هغه ډوډۍ خېټې ته لاړه شي او دې په دالله عبادت وکړي دا بهتره ده هغه نه چې ډوډۍ خېټې ته لاړه اندر پیوالی کړي نیک سړی ده په جومات زکات نه کېږي جومات ته به زکات نه ورکوي په جومات باسې خرچه کوي او مدرسه مدرسې لکه زکات ورکې نو محتمم به پیه چې دا ګورې زکات دی ځکه د مدرسې بعضې مدونه داسې دي چې په هغې کې زکات نه شي استعمالوي بازی دا سری چی پاگئی که زکاة استعمالو لشه نو چی محتمیم امانتگر محتمیمی نا آغا با پیئی که رو دا زکاة پیسی دی او دا زکاة پا طریقه بانده لنا خرچ کن ابی دا زکاة پا طریقه خرچ کن دا زکاة پا پیسو لار نشی جوڑو لی لختی پی نشی جوڑو لی دا زکاة پا پیسو جامع غشتیش بل چالا نغدی ورگولشی کتاب پی غشتیش بل مسلمان لی
دادا زکات پیسې دي ان که جاله زکات ورکه نو که دادې وته اوم نه وی چې دا زکات تر اوم خیر وینا ته پکې ضرورت نشته چې ستا په زړه کې دی چې دا زکات دی که هغه ته پته اوم نه لګېږي نو پروا نشته یو ماشوم دی او د زکات مستحق دی او په امتحان کې پاس شو او تا ولا زکات په پیسو یو انعام وارشته خیر دی انعام کې دې چاله ورکړې خو یاره چې مستحق غریب دی نو بیا مو پیشکی زکات هم ورکولی شي خو چې یاره هغه سړی چې مالداري ګل غریب نه چې مالداري او د زکات اهلي ډېره یو کال او دوه کالو پیشکي ورکوي هم ورکولی شي په لږه لږه یې هم ورکولی شي زکات د بل په دی چې څوک زکات ورکوي عموما خلک خاوند د ښځې په دی ورکوي نو ګورې اجازت پکې غواړي ورته به ووایي چې ته ما وکیل کا زه ستا وکیل شم او ستا زکات ورکړه هله به یې زکات صحیح کړي داسې به نه کوي ګورې تا زکات په وخت کې نیت وکړه چې ورکه یا د مخ کې نه پیسې جیب کې واچوه ودا زکات پیسې دي نو که بیا د مخ کې نه نیت پکې کړي نو که دا ورکړي په وخت کې دی بیا ولا نیت هم نه کړو پروا نشته دا یو څو مسلې وي زما په ذهن کې د زکات متعلق امې درته وایم که دې د پاسه نه چا په ذهن کې څه مسله د زکات وي نو خیر دې باندې تپوس کړي کینو د دنا سو نه فاصله پورې مخکې څه یو درې غزه فاصله پورې نږدې و ته مزه لري ته تېشې ګوته او چتول سنت دی اشاره دا اشهد ان لا اله الا الله په وخت کې دا سنت د نبی رسول الله نه ثابت ده او د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ مسلک دی یو سړی امام پسې مونږ کې پېښه او پسې خبرې کوي دا غي مقتدی مونږ کې چې امام د سپت پورې مونږ او پسې مکروه دی اسې دا غریب سپک پنا گوری امام سکتا جمعات نمی بیل پا دیو جی میٹر لرکڑی ری چچا بیل نور کو کنڈا بے چولی دا بجلی حلال دا که حراما حراما دا حراما دا دی کسو شک دا حراما دا کمون طول خلق کنڈے لرکڑی او بلولا مپسی طریقہ ورکول ندا اس پا دا مصیبت کم دا ممکن نا چی دا لوشی رگم ختم شد د بجلی اغلا ته بغلا وایو بل چې څوک نه ورکوي نو کونډه ماچو پرېږده چې لږ ګرمۍ کې او سوله دي مونځو کې په خپل بیا بل ورکوي زموږ خدای سره مینه شته جنت ته به ټول ځو کنه که خیر انشاءالله بل به نه ورکو جنت ته به ځو که خیر د اغلا په بجلی به مونځ کوو جنت ته به ځو که خیر مولا پسې به کنځل هم کوو مونځ به مور پسې کوو جنت ته به ځو که خیر دا همدا خپل خیرات دی یو کس مسافر یو هغه په یو مقام کې اقامت کی تقریبا لس ورځې او اس دا نیت دا اقامت کوي او ته معلوم شوا چې صرف لس ورځې نه زیات نه تیرو نیت نه چې د لس ورځو نه زیات نه تیری نو دا اقامت نیت به نه کوي سفر مونږ به کوي سکول والا پرایویټ سکول والا د ماشومانو نه د یو چوټیانو فیسونه د بچو نه اډوانس اخلي شریعت مطابق جیز دي که نه بالکل جیز دي ا د چوټیانو تنخواه ورکوي استادانو نه استادان چې کوم دي هغه له ټوټیانو ته خاګانی ور کوي او چې کوم استاد د بجلی بل دی په ټوټیانو کې مثلا ټیوشن پکې کیږي هغه ور کوي او خپل ځان بند کړی دی د ماشومانو د پاره خپل تنخواګانی نو دا جایز دی خان د ټوټیانو تنخوا پیسې پیسونه لښته او تاسو سره یو اګریمنت هم شوی دی اګریمنت چې څنګه اوس هغه څه ورکې د جمعې د خطبو په منځ کې په ژبې سره دعا وختل څنګه دي لاس به مو اوچتې په ژبه هم غواړه او په زړه کې غواړه جنازې وخت کې جانمازونه صابون نقد روپۍ مړه سمولیانو پسې نښتې نیک وخته تقسیمه ای دا اخیستل جیز دی او که چا لا اخیستل جیز دی او که نه جناب خیرات صدقه هر وخت جیز ده صدقه او خیرات کې نه زمانې قیس دی او نه پکې د مکان قیس شته ٹھیک شو خبره او که یو سړی دا وایي چې نه زه بیا خامخا دې مړي سره دې مقبرې ته وړم او که مې یو نړه ګناهګار به شم دا د شریعت یو حکم دی همداسې نه ده د شریعت حکم نه دی ہاں یو خیرات دې مړي پسې دی کې وروسته بیا څوک نه کېده وخت یو بوډۍ وړه دلمنې نو کوي مې منې کوه خو د سپکاوي په شکل کې دی نه ورکوي دا نن سبا چې خلک وړي کنه دا رواجي څخاتونه صرف او صرف دا خلق تا غریب دے اس خاتون الکا ولی اڑے تو غریب کوئی خلق بسو ہو جدا ٹکی دے ہوئی تے خلق بسو ہوئی عرض ہے روبو تا ہوگو نو صدقہ خیرات عرض ہے کہ اللہ قبلی شرق قید پکے ملگا ہوا ہر وقت کے
او رواجی سخاتونا چې خلق بسوي دا خبره نه ده نمبر 1 او دویمه خبره ده چې کدا وې چې نه ده صحابه دا سکړي دي نبی علیہ السلام دا سکړي دي نو غینې دي که په دا غنیت کې نبی هغه لري ګناه په دا غنیت به نه کې بس دا چې ما په لار دی او خیرات ورپسې کوم ارزام جنازه را لچوکړه نه کان خلق دې دی له او دا جانمات په شکل کې ورکو میا دا صابون په شکل کې ورکو او کدا وې چې دا شریعت نه دا ثابت دي او کومه نه کړه به ګناګار شم کار به ګناګار شي نو ګورې بیا بدعت ته خبره رس بیا ناجایز زما خو نه دي خو رښتیا خبره ده ولې ټول پودریا نوري په کې کې او قسم دې چې نو لوی لوی خلک یې موري لوی لوی خلک نو په سره ساده را چولي او سره ښکته کړي یو ځل ما به جنازه کې بیواز کوم خو بیا سره نه حیاره او دو درې مليار پکې وي خلک بدنام پی ګوري تمڑی دری مجو مسل وی سکول اے ماوی چھ دروازے تخصیص پکے مکا خیرات والا واخی کوا دروازے تخصیص پکے مکا زما تنخواہ دو دیر زر روپے دا پا ما زکات فرض دکنا تا دا کال تا پو گورا چھ دا کل نتا دا غشوے زکات در باندے واجب شوے دے کال پا سو گورا چھ سون پیسے سر جمع با دا غیر کدر دا سر جمع شوی دی ساڑی باون طول چاندے قیمت تا خو زکات بتی ورکی او کنی جمع شوی او لگی دلی پا خرچہ کی بیسن نشتا دیوی چی دمون پرچی شروع کی گئی دا اطالوی قیسے لکھ دی ایک بو دی برکت در رجب نیاشت در ویشتم رجب روجی دا شریعت کی در ویشتم در رجب روجی نیشت ری خواه دا غلی بس اسی در رجب زبرگ میاشتا او یو خدب دا حرمت تا میاشت و عزت تا میاشت و میاشتا عبادت ار وقت بولشی او روجی ار وقت نیولشی دا سی خاص تخصیصات پر کنیش تدیم امتحان کے دعا گواری دا بل مرگری بیمار دیا غیر پارا دعا گواری دعا کے رب العالمین تزبون دا طول و نرازی شی اللہ دا مرگری طول خمال دار کے پا حلالو چی خدکات ورکے او اللہ من طول دا زکاة دا ورکول توفیق راکے دا زکاة دا غشتون خلاص کی دا ورکول توفیق راکے اللہ کا در زمون دا طول مرگرو پا کارو بارونو کی برکات واچے رزق کی برکات واچے اللہ دا دید مرگرو دوستانو چی سمر دی اللہ پا امرونو کی برکات واچے تمام بچی دا لو فرو دا جن نو ساتے اللہ دا رسول اللہ مبارک تابیداری من نصیب کے او دا حضور پاک مبارک محبت حقیقی من نصیب کے او داغی پا نقش قدم تلم نصیب کے اللہ کا سوک پریدان دی بیماران دی پا قرونو کی پاس پتنو ٹول شفا ورکے سوک مرگری امتحاناتو کی شریکی گی امتحاناتو کی کامیاب کے زمان در یہ سریر خان دی سوک دوستان دی آغی دلتا برا تلم آغی کی او کس وفات شویری دی ویدو اے وقتلی را دو کہ چل اللہ تعالی مغفرت نصیب کے او نور کا سوک مردگان وفات شوی دعا ہو کہ چل اللہ زمان مردگانو لا مغفرت نصیب کی مریدان اللہ شفا ورکی زمان یو بل دوست دا مردان اقت اس مشکلات دعا ہو کہ چل اللہ و تب خیر بانے بدلے کے نور سمرہ دوستان دی دعا گانے غفتی دی اللہ تا دعا گانے در تمعلومی دی اغیم در تمعلومی دعا گانے والا قبولے کے اللہ زمان پر وطن کے دا قرآن و دا سنت نظام راولے او دا باطل نظام نم پا امن کے اساتے او دا خبر قہرون و غزبون نم پا دوال جہانا پا امن و امان کے اللہ اساتے تا چا اولاد نی اللہ تولا نارین اولاد ورکے تا چا بچی نی اللہ تولا صالحان اولاد ورکے سوک پریشانوں کی مطلی پروردگار جمع مبارک کر رد دادت برگی رجب میاشتا اللہ پریشانے والا پا خوشارو باندے بدلے کے دا مخلوق دشار و دا فتنوں نم پا امن و امان کے اساتے پر اسکونوں کے اوپر کاروبارونوں کی پروردگار برکت واچے اخر وقت بخلی دا کریمہ نصیب کی جلا الہ الا اللہ محمد